من د سکون د شکل طالب جان د امارات د شکر زل جلال بیا افغانستان د امارات د مستر غلم مات کر سپن براغ را پان د امارات د سپن براغ را پان د امارات د امن د سکون د شکل طالب جان د امارات د شکر زل جلال بیا افغانستان د امارات د مستر غلم مات کر سپن بیرغ را پان د امارات د سپن بیرغ را پان د امارات د سخت امتحان تی